فاعف عنا وبك نستعين ولك الحمد كله ولا نشكر إلا بشكرك دائما. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وفي رواية: ومن قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وفي رواية: ومن قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. رواه مسلم أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. انتهائی واجب الاحترام د اسلام او د قرآن او د حدیث سره تعلق لرونکو مسلمانانو، د رمضان المبارک میاشت ده، دیتا د پریکټس میاشت وی. هر دیندارا هر مسلمان روجه په خوله ده، حلال وبدی خلق سات د پاره بندي. حلال روټه دا حلال خوراک دے لگ سات لے بند کړه دے. الله سبحانه وتعالی ته زمونږ د لوګي او د تند نه سفیده رسی هیڅ فایده ورته نه رسی. بیا سم مسله ده چې خوراک بند او اسکاک بند. ورونو امتحان دی چې زما بندگان څومره زما تابعدار دي. یو بل ټیم خي اور مونږ تاسو یو بل ته خي پرشتو ته ثابتي چې زما داسې بندگان شتا چې آپ پورا زما تابعدار دی اور زما د حکم نافرمانی نه کوي. بس روزه کړه درا باندې او دا میاش چونکه بندگان الله ته ډېر متوجي وي. د هر سړي زړه غواړي چې لږ نوافل وکم، د هر سړي زړه غواړي چې لږ تلاوت وکم، د هر سړي زړه غواړي چې غریب سره امداد وکم، د هر سړي زړه غواړي چې 100 روپیا صدقه وکم. دې میاش کې خپل یو اثر دی، یو کشش دی. بنده اټومیټک الله سره تعلق والا جوړي. دې کې اشاره ده چې اے د الله بندا
اے دا آدم علیہ السلام اولادا دا کم تعلق چی دی یو میاش کے رب سر جوڑ دے پا باقی یولسو میاشتو کے دا تعلق برقرار ساتا. کدے خیالی خلق دا گاڑی ڈریونگو کی بیا ټول عمر د ډرایوینګ نه بعد گاډي نیغ چلی. دا د ډرایوینګ او د پریکټس هغه میاشت ته چل زده کو. د دې مطلب دا دی چې باقي ټول کال داسې عبادت گزاره تیر کو، ټول کال داسې الله سره تعلق والا جوړ کو څنګه چې دا میاشت ده. اذان له خبره ده چې ار ډرایوینګ رستو پخیږي. زمونږ د مسلمان دومره بد نصیبه قوم یو چې یو میاشت ځان ټریننګ کو، خو چې میاشت تیره شي بیا زمونږ نه ګاډی خطا رواني، بیا زمونږ هغه اصول هغه ژوند هغه د الله او د الله د رسول صلی الله علیه وسلم خلافي. نو ورونو دې میاشت کې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام عادت مبارکه بدا او حدیث د ترمذی کې راځي واشتد معذره. پیغمبر علیہ السلام بخپل لنگ مبارک د مخ کے نہ ٹیٹ کو کلک بے کو وے بے فرمائل دے میاش کے بخپل رب ډیر کلک رضا کو. بوډاګان د سلف په دور کې ناس به جمعات نه بنوتل، آخر کې خو پکې بیخي لس ورځې اعتکاف شي چې دنیا مکمل ختم، دا لس ورځې به صرف الله سبحانه وتعالی ته متوجه یم. نو عرض میں دا کورونو دا میاش رانا اسے تیر نشی، خپل گناہونا را مخی تکو او پا دی میاش کے رب العالمین تو جاڑو. دا دی میاش قدر دے گورے دا سے قدر مند میاش با بیا نہیں. یو عالم دیر بہترین خبر لی کرے دا وی اللہ رب العالمین تا دا کال پا دولس میاشتو کے دا رمضان المبارک میاشت دا سے خوخا و محبوب دا لکہ یوسف علیہ السلام تا چھ پخپلو دولس زامنو کے، یعقوب علیہ السلام تا چھ پخپلو دولس زامنو کے یوسف علیہ السلام زیاد خوخا و محبوبو. دا کار خبر لی کلے دا بہترین خبر دا او دا خبر دا دی عالم دا سروز روپو لی کلو قابل دا. وائی اللہ رب العالمین تا پا دولس میاشتو کی دا رمضان المبارک دا میاشت دا سے محبوب دا لکہ یعقوب علیہ السلام تا چھ پخپلو دولس زامنو کے یوسف علیہ السلام زیاد محبوبو. سترگی ور پسڑندے شوئے کنے ویڑندے شوئے جھڑلے اے یوسف شرط لالے اے زما بچو پا یوسف مولے و درد علم اے بچو چھ یوسف نشتا زما جن بسنگ تیری گی، ما تا دا یوسف منڈے و دا یوسف خاندار آیا دیگی، ما لزما یوسف راولے مصر تلال شے خو یوسف پیدا کے مینے ورسر وبیضت عیناہ من الحزن دا دیر غم نے سترگ سپینی شوے. ورنو دا بس مینوا رب العالمین دا دغ مین زیاد دا دی میاشت سر مین لری او جاڑو خپل رب تا. اے ربا ہزار گناہونا میں کڑی دی، اے ربا ہر گناہ تولالم، یا رب العالمین ننستا در کے اولارم، یا رب العالمین پدی پاکم بیاش کے ماں معاف کے او زمون پا گناہونو بہندے دا عفو قلم راکا گی. یا رب العالمین مونگ طول عمر ستانا بغاوت کرے دے، یا رب العالمین پدی میاش کے پدی کور کے تاثر لوز کو، یا رب العالمین آئندہ بستا تابداریو زمون پا مخکنو گناہونو دا عفو قلم راکا گی. دا تے جڑا میاش دا اورونو قیمتی وقت علا پی جندیشی چکلا آغا ٹیم لارشی خلق وی خو وقتو خو تیر شو. دا سے غلطی رانو نشی چا رمضان لارشی او بیا وایو چې کاش الله ته مو جړلې وې. ورونو د شپې لږ الله ته پاسه د رمضان المبارک نه د فائدې اغستلو یو طریقه دا ده چې د شپې الله ته پاسه او د شپې الله ته وجاړه، خپلو ګناهونو باندې وجاړه، بیا چې کم د ضروریات دي کم د حاجات دي
اغا حاجات رب تا پیش کا رڑو پشمنی ٹیم نہ فیدہ واخلے پدی کہ رب العالمین دیر زیاد آواز اوری او دا مسلمان آواز تا پدغا ٹیم کی دیر پا قدر گوری. اسم حدیث کی رازی امام ترمیزی غٹ اگد حدیث نقل کردے اللہ سبحانہ وتعالی دا خپل شان مطابق لان دے آسمان ترا کسی او فرمائی حل من مستغفر فاغفر لہ سوکشتا بخنا طلب کون کے سوکشتا بخپلو گناہنو جڑا کون کے فاغفر لہ چپ تمام گناہنو والا دا عفو قلم را کاغم مافکم سوکشتا خلقو دپراتی. بیا رب العالمین فرمائی حل من مسترزق فارزق لہ سوکشتا دا رزق گوختن کے مون خوچ ٹرک اڑ راشی ٹھول ورطا پا کتارو لاڑیو ولی اڑ تقسیمی گی اے دادا ورز پا ٹرک اڑ تقسیمی گی آغا دا رزق خزانو والا مالک دش پہ دیر اڑ تقسیمی اعلان کئی ہم حل من مسترزق فارزق لا سوک دے چھ پا عزت مند طریقے باندے خوراک اگواری فارزق لا او زور لدمر خوراک ورکم چھ چرتے اوگے نکم شتا سوک ٹول خلق اوتا پراتی رونو. اور ام دک حدیث تا ابن ماجہ وغیرہ ذکر شوے دے چھ پا میاشت رمضان کم دا اول شپینا رب العالمین اعلانو کی مناد ینادی یا یو فرشتہ اعلانو کی یا باعی الخیر اقبل اے دا خیر طلب کا ان کیا اے دا خیر لٹا ان کیا اقبل رامخ کشا نیکو کی رامخ کشا اللہ سر تعلق جوڑ کا پا عباداتو کی کلک شا جڑا کی اللہ سر برابر شا متوجہ شا اجاڑا اللہ تا یا باعی الخیر اقبل اے دا نیکے طلب کا ان کیا اے دا جنت طلب کا ان کیا اقبل اقبل رامخ کشا موقعا رب العالمین خوشحال دے پڑیر وڑا اشارہ دیر غٹ گناہونا ماف کئی یا باعی الخیر اقبل پلگ جڑاو پا دوساس کوخ کو دتا یولوئے جنت در کئی اے روجدار رامخ کشا بیا فرمائی یا باعی الشر اقصر اے پا گناہونو کے مبتلا انسانا اے پا شرک کے مبتلا انسانا اے دا بدعاتو کا کڑا مسلمانا یا باعی الشر اے زنا طرف تا میلان کون کیا یا باعی الشر اے دا سود عمل کون کیا یا باغی الشر اے دا ظلم کون کیا یا باغی الشر اے دا زیادتی کون کیا یا باغی الشر اے دا گناہن کو عادی اقصر بس کا نور گناہن مکوا روجہ در باندے اللہ راوستا بس کا نور گناہن مکوا اگر رب تا متوجیشا دخپلو گناہنو بارکی رب تا اجاڑا رڑو دا اعلان کیگی منگو دیو کرتے کرتے میاش دا رمضان تیرشی من خالی لاس پاتی شو پدے رمضان کے دے زان پا رب باندے اون بخو پدے رمضان کے دے رب سر تعلق جوڑ نکو پدے رمضان کے دے پخپلو گناہنو نجلل اے مسلمانہ کل بجاڑے اے مسلمانہ تب کل رب سر ملاوے گے خلق چی ڈی پی او لزی خصوصی ٹیم کے ور لزی کہ عام ٹیم کے ور لزی تسودی یہ کبھی خیئے خلق چی اسی چو لزی عام ٹیم کی زی کہ خصوصی ٹیم کی زی دا کلی چیرمین و ناظم لچیزی خاص ٹیم گوری کنو گوری اے دا رمضان دا اللہ سبحانہ وتعالی خاص ٹیم دے
خاص ټیم دی او په خاص ټیم کې چیرمن هم خبر اوري اسی چوي اومي نو رب العالمین خود ټولو نه زیات رحم کوونکی ذات دی اغله چې څوک خصوصي ټیم کې لړ شي الله به فرمایي غفرت لك فلا ابالي ستا ټول ګناهونه مې معاف کړو زما هیڅ پروا نشته ته چې څه غواړې تعالی مې درکړو هیڅ پروا مې نشته کہ اللہ سبحانہ وتعالی دا تمام دنیا خلق لا دا دی دا زل دا طول ضروریات پورا کی او سوک چا سمر بادشاہی غواری ہر انسان اللہ بادشاہ کی دا اللہ پا عزت و پا بادشاہے کے سکمی رات لیشی ورنو موقع خطا نشی اہم موقع دا اجاڑے رب تا اجاڑے دا خپیس تڑے کے پیغمبر علیہ السلام بخشاو کنو اللہ پہ دنیا کی جنت زیری کڑیو کنو کڑے دو گناہونو نا پاک وہ کنو آغا پیغمبر علیہ السلام چے با قیام اللیل تا ادرے دو او دو شپی با اللہ تا ادرے دو قسم پر رب دے دا حدیث و کتابو نا گورے دا جڑا آواز بے عشیہ بے اورے دو دا خپو پڑسوب بے طول صحابہ لی دو دمرا با اللہ تا ادرے دو چے خپی با پہ پڑسے دے آغا بخشا پیغمبر علیہ السلام خود دمر اولاد دے چخپی پر سیدلی دی اے مسلمان اما ہوتا دا دیر گناہنو ککل پا ہر حرام خورے و پنا فرمانے کے مبتلا منگ با رب تکل جاڑو ابو بکر صدیق بلا کورنا لال وی بای باس دا رب سر دا حاضرے میاشتا زد رب رجسٹر کے غیر حاضری نکوم طول میاش با رب تولارو جلل بے پریاد بے کہو چھ اے ربا کدی میاش کے میں تم معاف نکے اے ربا کتزما حاجات پورا نکے دا سے در ما تبل ندی معلوم چھ زما گناہونا معاف کی او زما حاجات التا پورش صحابوں کے درد قدر اور سرد دے میاشتے اے نوجوانا دا دروجی میاشتانا پسکی تیری گی افسوس تے پتا بند اے نوجوانا تا ندخ پل زوانے نا پیدا واغستا اے نوجوانا ندی دا وقت نا پیدا واغستا اے نوجوانا ندی دا رمضان دا میاشت نا پیدا واغستا نوجوانا دا رمضان میاشت پا فیسبوک تی رکھلا اے نوجوان لوی تبایو دے اکلا چھ دا رمضان غند میاش کے ہم تا ٹک ٹاک تا ازگارے و تا یوٹیوب تا ازگارے اے نوجوانا تال جڑا دا اے نوجوانا پتا افسوس دے اے نوجوانا پتا دا جڑا مقلا چھ میاش تا رمضان کم تا دا لڑو دا کرکٹ نہ ازگارے گی اے نوجوانا مسجد تلاشا دا اللہ دا کتاب درس کی گی قرآن زدکا عقیدہ بد سمجھی عباداتو کا اللہ تا اولالیا دا خپی اوپر سوا اللہ تا پا اولالا کم سڑے چھ دا رب پا عبادت زان نستڑے کی قسم دے اللہ دا دنیا پا گٹلو باندے انتہائی ستڑے کی زان رب تا ادروا دا رب تا پار ستڑی شا اللہ با دا دنیا دا ستڑی نو ساتی مونگ رب تا زان ستڑی کول پری خودل اللہ پا دنیا مونگ ستڑی کئی کا نستڑی کئی سرمن مووتی دا دنیا پا گٹلو کلا عمر تا مسافر کلا سرنور تا اولار کلا یوز مصروپا کلا بلز مصروپا دنیا دا سے مصروپا کڑیو واللہ در روجے پا میاش کم تکبیر اولا سر منزمونگ ننکی گی دنیا گٹلو آڑی دی وجہ دادا کم انسان چھ خپل رب لوقت نور کئی اللہ دا آغا وقت صرف پا دنیا لگئی چھ آغا صرف جڑا دا ارمانونا و افسوسونا دی نا دا آخرت گٹا نا دا دنیا دما رونو زان دا رب العالمین دا پارستڑے کے دا میاش رب العالمین غورا کڑے دا اللہ تا گرانا دا میاش دمرا گرانا دا لوگا زمون دا رب العالمین دا پارا دا حدیث تا ترمیزی شریف کی رازی پیغمبر علیہ السلام فرمائی لخلوف فم الصائم اطیب عند اللہ من ریح المسک دا روجدار دا دی خلی بدبوئیں
دا کله چې خېټه تشي شي که نه د دې معدې نه د لوږې یو بړاس راځي سړی په خپله خوله کې محسوسوي خو بل سړي ته پته لګي چې د دې خولې نه کله دا بدبویي شروع شي او زیات تر د مازدیګر ټایم کې پیغمبر علیہ السلام فرمائی اطیب عند الله من ریح المسک الله ته دا د مشکو د انبرو د خوشبویۍ نه د روجهدار د خولې د بدبوییم بهتره ښکاري د چا د خولې بدبویي چې الله ته خوښه ده د دغه انسان خوشبودار اعمال به الله ته څومره خوښي دا بدبویه ذائقه د رب ته خوښه ده نو خوشبودار اعمال به د الله ته څومره محبوبي وی به که نه به وي الان کې چا سره چې خبرې کوي نو هغه نه غواړي چې دی ما سره خبرې وکړي د هر سړي د خولې داسې هوا وي د معدې د لوږې د وجې نه خو الله ته خوښه ده ولې دا لوږه د الله دپاره ده دا تنده د الله دپاره ده کني حلالې اوبه م میلاویږي حلاله روټۍ م کور پرته ده خو د هغه رب حکم نشته باس مونږه بوک اړتال کړی دی الله ته په دې باندې ډېر لوی فخر حاصل دی زما بندگان زه هم مه خوره بس نه خوري زه هم مسکه بس نه څکي نو لخلوف فم الصائم اطیب عند الله من ریح المسک د روجهدار د خولې د بدبویي الله ته د مشکو د عنبرو نه م زیاته محبوبه ده د دې نه لوی قدر بل کیدی شي دومره لوی بادشاه چې عرش او پرش مالک دی هغه ذات ستا د خولې بدبویۍ له ملایک رالیږي نوره مینه تا سره څوک وکړي او په دومره حال کې ته رب ته نه یوزګار ته د شپې الله ته جاړې نه ته نوافل نه کې ته تلاوت نه کې ته دین له ټیم نه ورکې الله اکبر کبیره هلاکت دی او په مسلمان باندې نن راغلی دی او یاد ساتئ ورونو په عباداتو کې اصل اساسی او بنیادی شی عقیده دا ګوره حدیث کې راځي پیغمبر علیہ السلام فرمایي من صام رمضان ایمانا دا ایمانا مولانوی منصوب دی بنا بر حال او دا حال او ذوالحال منځ کې یو خپل نسبت او تعلق دی من صام ایمانا روجه دې منم خو په داسې حال کې چې ته مؤمن او ستا عقیده سموي دا قید اول لګولی دی اشاره ده چې د بدعتي او د مشرک انسان روجه دا هسې ځان کړول دي حبطت اعمالهم فلا نقیم لهم یوم القیامة وزنا الله وایي د ده ټول اعمال برباد دي هېڅ پیدا به نه وقدمنا الى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا یو فوکي سره به د ټول اعمال والوځي وروڼو روجه علی روجه ده روجه اجر علی اجر ده چې عقیده دې ګورې سموي هسې نه عقیده دې خرابوي د الله په ځای باندې زیارتونو مالګې څټي د الله ته د چغې او د فریاد په ځای دا تا گنجبخش ته اوازونه کې علي حجویري ته اوازونه کې تروډیري بابا ته اوازونه کې پیر بابا او کاکا صاحب ته رامدد شوی د داسې انسان نه روجه قبلیږي او نه حج قبلیږي او نه زکات قبلیږي نو من صام ایمانا چا چې روجه ونیوله خو په داسې حال کې چې عقیده یې سمه وه نو عرض مې دا دی چې عقیده سمه ساتل او عباداتو ته توجه کول وروڼو هر څوک د دې رمضان نه پیدې واخلې ټیم خو م جوړ پوره شو خو آخري خبره کوم وروڼو څوک به دا فایده د رمضان نه اخلي چې په ګناهونو کې به مبتلای الله ته وجاړي الله به ګناهونه معاف کړي څوک به د قرآن او د حدیث نه لري د رمضان میاشت کې الله ته وجاړو ای ربا نور به د دین نه ځان نه لرې کوم په دې قرآن او حدیث به ځان پویه کوم او قرآن او حدیث ته به ځان رانږدې کوم هر سړی دې د خپلو ګناهونو نه په دې رمضان کې توبه وباسي د عالم د پاره هم دا میاشت د یو اهمه توبه ده د عوامو ګناه څه دی زنا سود دروغ غیبت د عالم ګناه درته معلوم دی د عالم د ټولو نه غټ ګناه دی کتمان حق پټول د زمونږ ډېره لویه ګناه ده عالمانو ته هم موقع ده
الله ته وجاړو چې اے الله تر اوسه مې حق پټ کړو قرآن او حدیث میں صاف کرنوے خلکو ته مې دین په څلورو مذهبو کې په هزارو تنظیمونو کې او په غنو ډلو کې بند کړو نن د عالم سوچو کې فکر دیو کې چې دا د رمضان المبارک میاش بهترین میاش دا پکار د چې هر عالم د مخ کې ژوند توبه وباسي او په منبر او محراب د عوامو ته وایي چې دا ټول شیطانی لارې دي الله ته چې کم دین قبول دی هغه قرآن دی هغه دین چې کم قبول دی هغه حدیث دی قرآن او حدیث دپاره اعلان او د بدعات او رسومات او رواجونو او جامد تقلیدونو نه توبه دا عالم تم الله د رمضان میاش کې مقرر کړی ده کو عالم قدر وکړي د میاش او وایي چې نن نه بعد به زه قرآن او حدیث بیانوم او خلکو ته به قرآن او حدیث ته دعوت ورکوم نو دا میاش د عالم دپاره بیا ډېره د قدر میاش ده ورونو الله سره کلک تعلق د میاش کې جوړول دي او دا روجه د لوګي په طرز کې راوستې ده داسې روجه م الله مقررول شوه چې خبرې به نه کوي په مخکې قومونو کې داسې روجه وه فلن اکلم اليوم انسیه خبرې بند وي داسې روجه م الله مقررول شوه چې ګرځی به نه داسې روجه م رب العالمین مقررول شوه چې ټول عمر به مونځ کوئ خو دا روجه د لوګي او د تندې په شکل ولې مقرر کړه څه سوچ هم کړی دی څه حکمت دی په دې لوګه او په دې تنده کې آیا زمونږ دا لوګه او تنده او تکلیف الله له خوند ورکوي چارې نه ورونو روجه د لوګي او د تندې په شکل کې په دې وجه باندې ده چې په دې کې مالدار ته اشاره ده چې مالدارا دا کومه لوګه او تنده پتا په رمضان کې تیره شوه دا لوګه تنده په غریب باندې ټول کال تیریږي څنګه چې یو میاش پتا تکلیف تیر شو ټول کال په غریب باندې تکلیف تیریږي نو اشاره د دې خبرې طرف ته چې اے مسلمانانو د غریب احساس ځان سره پیدا کړئ ځکه لوګه دا تراله په دې لوګه یې ودردولې مالدار خلق پوښل چې دا لوګه په غریبانانو باندې هم تیریږي نو اشاره ده خپلو غریبانانو سره رونو امداد کوئ ګاونډیانو سره امداد کوئ مسکینانو سره امداد کوئ ستاسو دې کلو کې به کونډې زنانې ستاسو په دې کلي کې به یتیمانان ماشومانې ورونو ټول کال ځان عادت کې د هغې په خرچو کې ولګئ هغې سره امداد کوئ څوک چې د بندګانو سره امداد کوي رب العالمین د هغه سره امداد کوي او الله یې بې عزتۍ له نه ورکوي نو انشاءالله الرحمن الله ته به جاړو که نه به جاړو کلک تعلق به رب العالمین سره جوړو که نه به جوړو د غریبانانو درد به دې زړه ته ورکوزو که نه به ورکوزو الله سره صحیح تعلق به جوړو که نه به جوړو او دې میاش کې مو دا عزم دی او دا مو کلکه واده ده چې باقي جون به انشاءالله د قرآن او د حدیث په رڼا کې تیرو که نه به تیرو کوم عالمان چې قرآن او حدیث بیانې انشاءالله کلکه ملګرتیا به کوو که نه به کوو جزاکم الله خیرا اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين واخر دعوانا الحمد لله